السلام علیکم وعلیکم السلام یاره مولا کدی مو کرے پیرانان دی کچ شی دی ولی خیر یاره مو په کور کې یو ځای انټرنیټ تیز کار کوي یو ځای سلو کار کوي یو ځای تیز کار کوي یو ځای سلو کار کوي دته پیرانان نه وای دته سیګنل سترنت وای تاسو په کور کې سرځ دی سیګنل سترنت زوره وری ویل ته د انټرنیټ کنیکشن تیز وي او هر ځای دی سیګنل سترنت کمزوري ویل ته انټرنیټ سلو کار کوي نو دل لپاره وتر کنهسته ز په خپل موبایل کې په خپل کور کې هغه ټول ځای نه معلوم کم سب کوم ځای کې د انټرنیټ کنیکشن تیز ده او په کوم ځای کې د انټرنیټ کنیکشن سلو ده هو ست دل لپاره وتر کسته وسته په خپل موبایل کې دا معلومول سي سيستاس په کور کې په کوم ځای کې د انټرنیټ کنیکشن تیز کار کوي او په کوم ځای کې د انټرنیټ کنیکشن سلو کار کوي هو دوستانو دا مسله نن سبا په هر کور کې ست په هر ځای کې ست په یو کور کې په یو ځای کې د انټرنیټ کنیکشن تیز کار کوي او په یو ځای کې د انټرنیټ کنیکشن سلو کار کوي نو په دې ویډیو کې دوستانو زتا ستا یو طریقه درخه ما د دغه طریقې په ذریعہ سره به تاسو وکولای سي په خپل موبایل کې د کیمرې په ذریعہ سره په خپل کور کې هغه ټول ځای نه معلومولای سي چې په کوم ځای کې د سیګنل سترنت زورور ده او په کوم ځای کې د سیګنل سترنت کمزور ده نو دا خو معلومه خبره ده هر ځای چې د سیګنل سترنت زورور وي الته به د انټرنیټ کنیکشن تیز کار کوي او هر ځای چې د سیګنل سترنت کمزور وي الته به انټرنیټ کنیکشن سلو کار کوي نو ډیره خوندوره طریقه ده زو د ویډیو په طرف ویډیو کې دغه طریقه درخه ما نو دوستانو دل پر وتا سوال پر خپل بل کې اپلیکیشن انسټال کړئ د دغه اپلیکیشن ډاونلوډ لینک ما تاسو پاول کمنٹ کی درکړی دا نو دا اپلیکیشن تاسو لاغز څه په ډیره اسانۍ سره ډاونلوډولای شئ کلس به تاسو دا اپلیکیشن انسټال کړئ نو سمپل به تاسو دا اپلیکیشن خلاص کړئ کلس تاسو ولر دا اپلیکیشن خلاص کړئ نو د دغه شکل دغه رقم راځي دلته ګور تاسو وایو تاسو د چش د انټرنیټ سپیډ معلوموي د وای فای سپیډ معلوموي کدي ساده نت ورک سپیډ معلوموي دلته تاسو د وای فای سپیډ معلوموي چې کچې رستاس موبایل وای فای ته کنیکټ وي نو به تاسو هغه ځای نه درشي په دې ځای کې دی وای فای سپیډ تیز ده په دوه ځای کې دی وای فای سپیډ کمزور ده نو سپیډ معلوموي د خپل نت ورک سپیډ معلوموي نو به دې داسمه اپشن سره د پاپ جی ایل ٹی په دې باندې تاسو کلیک وکړئ لاندې ګور سٹارټ بٹن د سمپل په دغه سٹارټ بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ کله سم تاسو په سٹارټ بٹن باندې کلیک وکړئ دا یو خبره دوستانو تاسو یاد ساتئ چې لبه تاسو هر اپشن ته پرمیشن ورکړئ کوم چیرې یو اپشن ته پرمیشن نه کوي نو دغه اپلیکیشن بیا کار نه کوي لازمي به تاسو ټول اپشن ته پرمیشن ورکړئ نو سمپل په دوستانو دغه تاسو علاوه کوي ګورل ته آی بٹن درکړی دی یعنی په لاله موږ ټول اپشن ته پرمیشن نه درکړی په دغه آی بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په دغه بٹن باندې کلیک وکړئ بیا سمپل په اوکی بٹن باندې کلیک وکړئ دغه اپشن ته پرمیشن ورکړئ بیا په دغه یلو بٹن باندې کلیک وکړئ په اوکی بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ دغه اپشن ته پرمیشن ورکړئ اوس ګورم ټول اپشنان ته پرمیشن ورکړي او اوس به تاسو په خپل موبایل کې لوکیشن مان کې ګورم په خپل موبایل کې لوکیشن ان کړی دی ځکه دغه لوکیشن سره کار کوي کله چې تاسو په خپل موبایل کې لوکیشن ان کړئ اوس تاسو په خپل کور کې یا په هر ځای کې د انټرنیټ د کنیکشن سپیډ معلوموي نو سمپل ګورل تاسو ته لیکلم دی وای لوک اراوند سلولی دین سٹارټ موینګ ټو کیپچر ډیټا اوس به دوستانو په هر ځای کې تاسو د انټرنیټ د کنیکشن سپیډ معلوموي او لار به تاسو خپل موبایل په هغه ځای کې سوکا داسې وګرځوي کله چې تاسو خپل موبایل په هغه ځای کې سوکا داسې وګرځوي بیرته تاسو موبایل دا رقم ما خور وګرځي دوستانو الته به تاسو ته د هر ځای دی انټرنیټ دی کنیکشن سپیډ درخه سپدې ځای کې د انټرنیټ کنیکشن سپیډ دونه ده په دې ځای کې د انټرنیټ دی کنیکشن سپیډ دونه ده موبایل به تاسو دوستانو دا خبره یاد ساتي تیز به نه ګرځوي سلو سلو تاسو په هغه ځای کې وګرځوي نو تاسو ته به د هغه ځای د انټرنیټ دی کنیکشن سپیډ دروخه سي دلته د انټرنیټ کنیکشن سپیډ دونه ده او دلته د انټرنیټ دی کنیکشن سپیډ دونه ده یعنی دوستانو د دې طریقې په ذریعہ سره تاسو په ډیره اسانۍ سره کولای سي په خپل کور کې په خپل ځای کې هغه ټول ځای نه معلوم کې په کوم ځای کې د سیګنل سترنت زورور ده یعنی د انټرنیټ کنیکشن تیز کار کوي او په کوم ځای کې د سیګنل سترنت کمزور ده یعنی د انټرنیټ کنیکشن سلو کار کوي نو دا دوستانو کوم چیرې ویډیو خوښه سوي وي نو ویډیو ل خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه له دغه ترکیه څخه پیدا واخلي نو مې په نور خسته ویډیوګانو کې په دواګانو کې میاد ساتي د خدای پامان